الهنا ما سوى بلچاتا اله مويا. وبالوالدين احسانا رب العالمين حكم كي رمبي حكم داد دا الله وحدانيت تغاڑا كي دا دائم حكم داد مورو بلار سر احسان كوا دا الله رب العالمين دا حق نباد بچي باندي لور باندي زوي باندي دائم حقا دا رب العالمين پا مخلوق كي دا الله نباد دا د مور او پلار دے دا مور او پلار سر احسان کوان. قرآن خپل القرآن يفسر بعضو بعضا قرآن تفسير دا خپل دا پارا دا بعض آياتنو بعضو دے منگے بیسی تشریح کو رب فرمائی وبالوالدين احسانا مور او پلار سر سکوا احسان. اس احسان بسنگوی اللہ فرمائی اما يبلغن عندك الكبر گورا يود دي دوالونا کو ارسي کی زماني عمر دير لران دير عمر تا ارسي دو يود دي دوالونا يا دوال دوال يوشان بودا گاندي دوال يوشان بودا گاندي نتبا سكي اما سافر دوی زنان نرمی نزکوی دو مورو فلار بیانو کا دا سړی چې د کور نه جدا شي بیا د پلار او د مور پته لګي. قسم بالله د خدای کتاب را سره دی قسم درته خورم آیتونه مبارکه مې په خوله دي. زه به چې حج ته تلم ما به مور ته کتل مال بیا به راشم ما به ورځې شمارلې مال هسې نه چې مور مې مړه نه شي جنازې نه محرومه نه شم او چې به راغلم ړومبی به د هغې په کټ ور پرېوتلم. مور ډېر لوی دولت دی پلار ډېر لوی دولت دی قسم دې خدای پزاد در تخورم هر سب پیدا کیگی دیر دا غینا مور و پلار نہ پیدا کیگی. نو رب زکاوی ما رضا کے ما خوش آلے او رب تا خوش آلوم. نو رب ما سر با شریک نہ پیدا کی. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی رب وی ارس بخم شرک نہ بخم نو شرک بنکو منگو تاس الحمدللہ منگو تاس ٹول موحدینو الحمدللہ. یو ادب دے خان یو بندل د خدای مرتبه ورکول دی د لاس د مور کولول د پلار کولول دا لوی گناه ده غالبا که گناه نو بیا خو عمر خلق گناه ته نه پریدي عمر رضی الله عنه خلق گناه ته نه پریدي. یو شپه عبدالله ابن عمر تهجد کې دا آیات ولوستل وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. عبد الله ابن عمر راغ مور مبارک ای لگے آغی مسلمان دی چھ عمر فاروق اخ کی تو اکڑی دی مور دا عبد الله ابن عمر پی جاری. عبد الله ابن عمر راغ دخل مور لا سن مبارک خلی سر انی ولا او عبد الله ابن عمر رب العالمين تا د مور چاچی مبارک وړاندې کوي یا الہ العالمین یا الله د دې چاچو په برکت باندې الله زما بخنو فرمایا. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دی طرف ته تلے واپس را روان دی عبداللہ ابن عمر ورتن آگے دخل دادا جی لاسی انی ولو کلے ارغوے مبارک کو لئی کلی دو لاس مبارک شاخ کو لئی. عبداللہ ابن عمر ورتوی اے بابا جانا کتما او نبخی زما دو بخنی بلالار نشتا. دا قرآن مفسر دے دا امام الانبیاء دا احادیث معلم دے لیکن دا پلار لاس کو لئی دا مور لاس کو لئی مور او پلار توی کتما او نبخی د بخنی بلالار نشتا. عزیزانو د مور او پلار تندې ښکلوي د مور او پلار لاس ښکلوي. قسم په خدای د کعبې نه ډېر ثواب کعبه د رب العالمین کور دی. کعبه د چا کور دی؟ کعبه د چا کور دی؟ تیز وایي د چا کور دی؟ او استاد د پلار او استاد د مور زړه دا د اسمان د ملائکو کعبه ده.
عرش الرحمن خواجہ نظام الدین اولیاء سوک میں خراب کافر نہ کی زکا زمان دا بیانا خیر الحمدللہ زمان بیانا چی اولیاء گا عاشقانی و بازی بیادبت چی لارم الیونیش بیاوی خواجہ نظام الدین اولیاء سرا یو صاحب کشف ناستو ایک دم رنگ متغیر شو دا خلق ہوئی گوری خان دا زمان بشان دینا دو رکاتا نفلو کو بیگام دا خدیس را ملاقات منگو ملاقات منگو ملاقات دا دیر لری خبر دا دا بی عقل نا بار خبر دا عزیزانو نظام الدین اولیاء رحمه اللہ ملگری رنگ متغیر شو نو اولیاء پا اولیاء خبوئی گی دا بہترینی رابطی وی دیو بلتر منزہ ویل الحمدللہ نظام الدین اولیاء کی تپوس کی تبسو میں ورطوکو وی جی ستا سے روح عرش تروانو ملائک مخ تراغلی دا عرش ملائک ستا دا روح نے تپوسو کو کم خوازی ستا روح ورطوالی زمان عرش تا دا عرش ملائکو ورطوال لری مزا رب گلتے دا مومن پزرکی اولتوا رب گلتے دا مومن پزرکی اولتوا دا مومن زا نگور پلار دی یو مومن دی مسلمان دی یو دائم دا پلار دی دی مور دی دا اغا موروا نیمش پکی بیزان گرمی تکو تب پکی توارا ولی دا اغا پلار دی چی تب بیمار شی بغیق کی پوشا بے نرا انا ولی اسی نچی مخی ہواو نوی نستا دا مخ بیزان تراتاو کو دی خپلی سینی سر بے جخت او لگو لی چی بدبان یک ہوا اون لگی گی کمبل بے در نتاو کرا خپل مخ بے اخکارو چی لار را تک پخکاری او ستا مخ بے پٹ کرو ڈاکٹر تا بے بوت للی اور تا بے کی خود لی جی تا با تی کل بے کمبل در نداسی تاولا کل بے داسی تاولا ڈاکٹر بے چکلا چکپ کولن دا آگی آگا دے چکپ دربین چو آگا با یخو تاس را پا دی زرکی بدا در در آگی چیز ما پا دی بچی بانی بدا یخ دربین سنگ بد لگی دا آگا پلار دے دا آگا مور دا نو اس اللہ دے دی مور دے دی پلار حکم کئی چی دے دی سر با احسان کئی کم وقت کے بے کے گورا عام طور سر خو بے کے کے مکدہ بوداگان شی دوارا او کلاہما نو فلا تقل لہما لہذا توی اے عبداللہ بچی اما تا اگوران عبداللہ بچے بار بار گوری اے زمان بچوڑی اما تا اگوران اے عبدالرحمن ما تا اگوران دیوی زپتا جدو باندی والانی ما سلام با اگرزو ما کچھ کلد نفل نفارق شراغ پلار توی پلاران ما خو منز کولو مانزل دی پرین خودلم مانزل دی پرین خودلم مرا سلی ویل خبر اکوا بس او بخود بلچانا با دی گوخته وی مرا دی پلار او دی مور ستانا دیر کارتی پا پلیت جامو منزو نکلی دی اس دی پلار نمبر را گئی دی پلار او مور تا دا موایا چی اغوی پلان کیا او پا نفلو کی دی پینزل لسی پاری تلاوت پا یو رکات کی کڑی او اس راکتا کی گی پینزل لسی بل رکات کی کڑی یو سورت در تپاتی قل اعوذ برب الناس پلار آوازو کو اے زما بچوڑی عراشان تبا دانوے چھ ماتا یو سورت پاتی دیں ستاخو یو سورت دیں دا اللہ سر رابیتا دا دا پلار دا تا سر رابیتا دا سلام اگرزان پلار تلان شان تا دا قرآن دا ختم دا یو ثواب غم کے اللہ در تا دا اویاو ختمون ثواب در کرلو نو کسواب دا پا رہی کے نو اے بچی ازان پلار تا اورا سوان جلال الدین سویتی رحمت اللہ لے لکلی دی یو سڑے رانگ مور توی موری ززما ابو غسان رحمه اللہ لوی تابعی دی ززم سبق تا دمشق تزم دمشق ترانے استاذ صاحب کشفو
چې کله راغې ورته وی سکه وی علم حاصله ول تراغلې وی د مور رضا در سره وا نو سره خو زول وی یاره جی پورا رضا خو را سره نه وا وی تور ټکه بدرته و نه ملاش او د مور رضا حاصله کړه منګ جهاد ته زو لار او مور نه خبرو لار او مور به خبره تا صاحب نه طریقت کې مور او پلار به خبره ته تبلیغ ته زی مور او پلار نه باقاعده اجازه اخلي تا علم حاصله مور او پلار نه باقاعده اجازه اخلي بیا چې ته یو قدم اخلي نو د الله به در سره د رحمتونو فیصلې وي انشاء الله دویمه خبره دا ده عزیزانو ابو هريره رضی الله عنه یو ځلې په لار را روان همدا ابو غسان مخې ته راغی ورته وی ابا هريره رضی الله تعالی عنه ما له دعا وکړه ابا هريره هغه شخصیت دی زمن د احادیثو سلسله د دنه شروع ده څومره روایت چې د دنه دي دومره د نورو صحابو نه ډېر کم دي لیکن هغه ابا هريره تا دی ولاړ دی ما ته دعا وکړه ابا هريره ورته وی مور ته لاړ شه د مور او پلار نه دعا واخله نن زما مور او پلار په کور کې ناس وی بچې ورته توجه نه کوي عبدالله ابن عمر ته یو ځلې پلار وی اے بچوړیا زه در باندې څومره ګران یم مور ورته څومره ګرانه ده عبدالله ابن عمر ورته وی اے زما ګران پلارا دومره راته ګران یې انتها شته دی نه هغه ټول زه کولی نشم پلار ورته وی اے بچوړیا که زه درته ویم دا بیبي طلاقه کا دا هغه بیبي وا چې عبدالله ابن عمر په ډېرو خارو باندې کړې وا ورته وی اے بابا جانا دا خلا یو د مینې بیبي ده ازر ها بیبیان ستا د حکم نه قربان شه عزیزانو ابا هريره ته یو ځل د ابوغسان راغې تابعي دی لوی سړی دی یا ابا هريره حافظه مې کمزورې ده علم نه حاصلېږي ورته وی ابوغسان مور در ناراضي ده دی ورته ویل یا ابا هريره زه خو خپل ذهن کوم چې مور رانه خوشحاله ده ورته وی ابوغسان مور در نه ناراضه ده ځکه ستا تندي کې هغه آثار زمومما الله مور در نه ولې خفه ده ته خو وی ابا هريره ته وی حضرت جی بار بار تپوس چې کوم یو سوال مې دی که نه زما سوال دی وای څه سوال دی جی ما سره جرګې شکل کې لاړ شه درشل د مور پورې مور ناراضه ده چې مور خوشحاله شي پلار ناراضه دی پلار خوشحاله شي مونږ ته اوسه پورې داسې څوک نه دی راغلی چې جی ما نه پلار خفه شوی ما سره مې پلار جوړ کا نو اوس زامن ټول پلاران دي نو هغه چې پلار یې پلار ګڼلی نو زه ځکه لګم یا خو دا خل ډېر نیکان شو مور او پلار نه دردی او یا مور او پلار دردی خو مور او پلار دردونه په زړه برداشت کوي داسې مې زړه ته دا خبره راشي نو داسې څوک هم رانغی ابو غسان رحمه الله راغی ابا هريره ته وی ابا هريره ما سره لاړ شان ډېر خدان ابا هريره رضی الله تعالی عنه دواړه روان دي دی کور ته مخکې لاړلو مور ورته ګوري نه ورته وی اے گرانی مورې والله العظیم تمامو طبیبانو باندې وګرځېدل ما چا مې علاج ونه کړلو ابا هريره حکیم تلالم طالب د جناب محمد رسول الله هغی تلالم اغی راته یو علاج خودلې وی زما بیماری تا سره ختمیږي ورته وی زه تیار نه یم ورته وی اے گرانی مورې اغا حکیم اغا ڈاکٹر ما د ځان سره تا ته جرګې ته راوستې دی مور ورته وی بچوړیا اخو د امام الانبیاء طالب العلم د قرآن او د حدیث دی و بچیا چا ابا هريره ته دې تکلیف ورکولو زه په دې ډېر خفه یم و بچیا ما بخلی ابا هريره
بار ولار دے ابو غسان ہوئی اگرانی مورے لگ دی دروازی تراشا تیز آواز سر ہو آیا چی ما ابو غسان بخلے دے کلچ ابو غسان را گئی ابا حریر روان دے ورتو یا با حریرا ادریگا صد پر چی مارا ہستے بھی مور آواز بمی وورے ورتو یا ابو غسانا دا مور آواز دی ما دا عرشنا ووری دلو عرشنا می ووری دو اے متقیانو پرزگارو چه مور پلار او نبخی ندی صدقه قبول دا ندی منز قبول دے ندی روجه قبول دا ندی حج قبول دے ندی جهاد قبول دے ندی تبلیغ قبول دے ندی علم قبول دے کچھ دے مور او دے پلار اول ما بخلی انشاءاللہ انشاءاللہ کدی خلے شنڈی دے شراب پرنگ سریوی زمان رب دمر محربان دے کی دیشی چی اللہ دی بخن نصیب کی اللہ دے مور او پلار بارک حکم کی وبالوالدین احسانا او بیا سوی فلا تقل لهما اوف لار مور محکی با اوف قدر امنوے با یزیدی بستامی سوگا با یزیدی بستامی رحمه اللہ ایو چاویلی ایو مولی زب خو دیر دادا اولیاء واقعات بیانی نزا الحمدللہ اولیاء سرم امین دکن ایزت آستے خبر حکم زمان دوستا دارے نراغے دی جماعت تا او زبارو میں اکس زمان دی مقتدیانو کی اغتا چے ور کرے ہو اغتا استریموشی کرے ہو ز خبر شما زما د دې کلیوالانه خوشاله نیم جواب راکئ جواب راکئ زما د ملما سره لاس ملاو کړي اولیاء د خدای دوستان دي چې څوک د خدای سره مینه کوي داغه دوستان به قربانی خواږه لګي او چې د خدای دوستانو سره دشمنی وي نو دا خود به خود ده د دې اولیاء او د دوست سره دشمنی ده نو عزیزانو بایزید بستامی رحمت الله علیه ته مرگری جمع شو اللہ تا تا دیر لوی شان در کرے دا سو جدا با یزید بستامی رحمت اللہ لے پا جڑا شو ورطوی زماد علم کمال ندے زماد سجدو کمال ندے زماد تسبو کمال ندے زماد ذکر کمال ندے دا کمال زماد مور او دپلار دو دعا دے نمور او پلار باندی بزان دنیا کے مالدارہ کو چدا دعاو کی دعائی نرد کی بعض زڑی تا جمنگ ہوئے اگر یہ جی بچے دے خبرہ میں نمانی نو بھائی خبرہ میں نمانی دا بچے ستا دیر لئی تباہ و برباد دے چستا خبرہ نمانی تو تاصلہ خبرہ تاصلہ چی مولی صرف تاصلہ چی بخبرہ اکڑا چی من دی قبول ندے یو روجہ دی قبول ندے دعا زکاة دی قبول ندے دری نی مولی صرف اس مور او پلار زمان خفت لی دی تو زمان خو بیڑا گر کشو پا قبر کی پرات دی اس بسکم زمان محبوب تابا ہو رہ روئی اس بسکی وی ترید پلار رور جو اندے وی جی اغم مردے خوی مش رور جو اندے وی وی آو وی ددی سر دی مینہ کئی داد پلار سر مینہ دا مور مردہ مش رخور اشتاو وی آو وی دسر دی مینہ کئی داد مور پزیدہ تروری دا مور خورشتا وی آو وی اغسر دی مینہ کئی ابا حوری روی یقینا زمان محبوب رحمتا للعالمین دے نخدے پاک بمنگو تاسی بخی انشاءاللہ فلا تقل لهما اف اف کلمہ پاتشوا فدیب انشاءاللہ کربت منظورو روان جمعہ بخبرکم خطاسنے او درخواست دے اگر درخواست دا دے رون دیر مرگری دیر لری زین رازی کافی مزہ لکھے دا اگوی پا منگ بانی دا حق وی چا اگوی پا وقت باندے لارشی پا دے مخ کی جمعہ باندے دا رستم نا دوسر مردان اغینا دیر خکول ولی کامل زمان دا عمری مرگرے واغوی را غلیو وی منس خمو کو بیا اوگود شو بیان نو درخواست میں دا دے رونو کنات فانان حضارات امرا غلی یا نور وی نو دا ختم خواجاگان نباد زمان دا ملمانو سلسلوی نو میرا بانی با مداوی چی دے ملمانو تا ٹیم ملاوی گی دا چی دمرا لرے زین عراشی اغبی دشوی موبیلو کو وی تن دا بی ماتا نشوا وی کٹورے دے لاس کے ہو وی جل موبیل باندے وی دا جام دا عبود ار سرو
او زور ته ډیر تګي ولاړم خلاص تر نه غي زګه چټیم زروان به اسپیټال ته وای نو عزیزانو درخواست مو داري چې خیر وي مونږه د ارچا مرګریو زه فقیر د ارچا مرګره چې څوک د ملک او د اسلام خیر خواهان وي زه دا غوي خیر خوایم خو درخواست بداوي چې د ملمنو قدر بساتو ان شاء الله دا ملمانه اوس علما راغلي شب قدر نه لس بجې یولس بجې راغلي یولس بجې چې هغه د شب قدر نه راغلی د هغې ورځ هم لاړه خرابه شوه او بیا دلته دومره ټیم شي نو بیا لږه مشکله ده بهر حال درخواست به په عاجزۍ انداز کې کوم څوک دې هم نه خفه کېږي بعضې ملګري کوم ناخوانان حضرات وي نو زمونږ د ختم خواجاګان نه بعد سلسله روانی او ختم خواجاګان عزیزانو دا ما د چا په مشوره شروع کړی دیکھے زمان در امام الاولیاء امام المحدثین مفتی محمد فرید صاحب نور اللہ مرقدہ داوی دے بچی اذن دے داوی اذن دے دا شیخ العربی والعجم پیری طریقت عزیز الرحمن ہزاروی صاحب دامت برکاتهم دے دی اولیاء طریقہم دا غدا پیری طریقت شیخ الحدیث مولانا سعد اللہ شاہ صاحب زما د ترمیزی شریف استاد دا داوی طریقه ده من ختم خواجاګان کو دې د پاره چې الله د دې راغلو ملمنو ټول شریح حاجتونه الله پوره کړي او دې کې ډېر لوی برکات دي الله دې موږ او تاسو ته دغه حلقه نصیب وګرځي او څومره ملمانه چې راغلي الله دې ټولو ته نعم البدل ور نصیب کړي او ان شاء الله خدای پاک دې زموږ د پل مسله ختمه کړي نو را رواني جمعه کې به الله ته منظورې تو جمعہ دکار افتتاب کو انشاءاللہ سمر گرو چی چاکم بے وعدی کری نو آوی دی خپل وعدی باغی بانی کار شروع کی انشاءاللہ او خرے مو دی آغی وقت نگو ساتی چی ستا سے دی قوم فریاد نور چاہتا یو سم اللہ دی ستا سے مال قبول کی خرے دی زمان دی فقیر مال قبول کی بیگا منگا معشو کی دی اپی جی سے دی بچی دی مدرسی چی آغا دا سے مدرسہ وا مال دردم لگر آگے ما خدایا دا خود خو خلق و مدرسی دی او زور چت نمال تا بیگا تقریر شو کو چاندے اعلان میں وکو مگر خدایا دا ټول مدرسہ چا په ارچ یو فکر وی گنا زه چې بلار زم قسم دې کې بنگلی می خوخی کې خوچ مدرسو ګورم او جمعات ګورم هم خدای مال دا توفیق راکړي او مدرسه بل جوړه کړم مدرسې می سل غختلې دي عمر می کم ده نو خدای دې پوره کې وس دعا غواړم امين نو د مدرسو ته جوړې دو سعادت ته الله را نصیب کی نو ال تم بیگا اعلان وک الحمدلله 80000 چاندا ہوئی تا را غوند شو خدای دې هغه قوم خوشاله کی د شپې یولس بجې ټول قوم ډیر محبت اظهار کو ماشو کې نورو خدای نور مدرسو ته بار بچاندا غواړو خو دلته بمنګ او تاسو ته الله نه غواړو ان شاء الله سمره ملمانه چې راغلي لاسونه برکه او د الله نه غواړي چې الله زمونږه د دې مدرسې ضرورت الله ته د غیبونه برابر کړي الله سمره مرګري الله چې جامع سر چاند کړي یي اراده کړي دا یي کړي دا د دې اوس ساعت پوري یا د دینه بعد کې قیامت پوري یا الله مال اولاد بچو ټولو کې خیر او برکت واچي ډېر اخلاص سره دعا وکړو یا الله سمره ملمان راغلی یا الله خدایا زخو اغا عبد المتین چې چاره باندې خرن سره وای ګډې خلرې خبره ده یا الله زه د دې قابل نه یم چې دا کم راضی هم ستا امتحان دی او چې کم ناراضی هم ستا امتحان دی او چې په ممبر مې کېنه هم ستا امتحان دی او چې ممبر نه مې ښکته کې هم ستا امتحان دی او په دې بیکاره خوله چې څه سره ولې الله دا امتحان دی یا الله زمونږ د امات ګوډې خبرې د دې قوم د هدایت زمون د هدایت ذریعہ وګرځي یا الله راغلی میلمانه الله په خپل راتلو باندې خوشاله کړي